داسې هم کېدای شي چې دا د پاکستان وروستي کلونه وي. پاکستان نوی او ډېر ژر مخ پر وده هیواد شو. دې هیواد یوازې په 70 کاله کې ځان د اټومي قدرت په توګه نړۍ کې را څرګند کړ، په داسې حال کې چې قوي استخبارات یې هم لرل او هیڅ تهدید نه و. خو وروستي کلونه د پاکستان لپاره تر ټولو ناسم او له ستونزو ډک کلونه شول. په 2019 او 2020 کلونو کې پاکستان له دې سره چې امنیتي کمزورۍ هم درلودې، خو سخت اقتصادي او سیاسي ګزارونه یې هم وخوړل. په دې کلونو کې پاکستان د نړۍ د مالیاتي ادارو له پامه وغورځېد او خپل اعتبار یې له لاسه ورکړ او یو شمېر له بندیز سره مخ لیستونو ته زیات شو. سیاسي کړکېچ اپوزیسیون یو ځای او د PDM یو حرکت یې جوړ کړ چې اوس هم شته. په دې هیواد کې د سیاسي خوځښتونو سره چې د دولت پر ضد و، لارښوونکو پښتنو هم غږ پورته کړ او تر هر چا یې ښه او لوی غورځنګ رامنځته کړ او لوی جلسې یې وکړې او د پاکستان منحوس او چټل سیاست نړیوالو ته د پښتنو او نورو اقلیتونو لکه بلوڅ او داسې نور ښکاره کړ. په دې کلونو پسې 2021 کال هم د پاکستان د اجنډا پالیسي او بقا په وړاندې لوی خطر شو. په دې کال کې له 20 کلونو وروسته د پاکستان نږدې ملګري طالبان د افغانستان واک ته ورسېدل. دا کال یوې خوا د پاکستان لپاره خوښي وه، له بل لوري د TTP غورځنګ د بیا منسجم کېدلو او راپورته کېدلو لامل هم شو. د پاکستان د امنیتي سکتور د معلوماتو له مخې چې په افغانستان کې د طالبانو له بریا وروسته په پښتونخوا او نورو سیمو کې د پاکستاني عسکرو په وړاندې امنیت خراب شوی او زیات شمېر عسکر په هلاکت رسېدلي. دوی وویل چې امنیتي پیښې په سلو کې 450% زیاتې شوي، چې طبیعي خبره ده د عسکرو هلاکت هم زیات شوی. په 2021 او 2022 کال کې پاکستان ته د نورو ټولو ستونزو سره دا هم ورته رغاړې ده چې څرنګه قرض ترلاسه کړي. تر اوسه پورې په دې هیواد هیڅ یو هیواد او ادارې باور نه دی کړی. پاکستان د خپل ژوند او بقا لپاره د کلنیو مصارفو وسه خپله نه لري، نو ځکه باید قرض وکړي او بیا پرې کلني مصارف وکړي. د یاداشت موارد ته په کتلو چې زرګونه نور مثالونه هم لري، داسې معلومیږي چې پاکستان مخ د سقوط پر لور روان دی او دا هیواد خپله هم ځان سقوط بولي.